جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زموږ سره سروس سره ملګری طاهر خان شاه سوار صاحب سره ان شاء الله برای راست راځو د خیر سره زموږ سروس سونه ملګری چې دی قربان صاحب جی قربان نیم شیر کا زموږ د پیجون نیم شیر کا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیجون دا ویډیو غن شیر کا جی چې شاه صاحب سره برای راست خبرو جی که شاه صاحب زموږ سره پلان باندې نو هغه ته درخواست چې راشي د خیر سره هم وته انویټیشن سند کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگا لے طاہر بھائی خی ملگری احترام سلام السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام امیر مپکی سوک دے امیر صاحب مپکی کمی ہو دے طاہر امیر دے کہ نہ طاہر نہ پلگٹ امیر سے شاہ سوار سے تو خوشی کر دی جو پاکستان کے منوں دے خپل امیر سے باندھ ما امیر کی ویرے وتے دلاری امیر ہی منگ دے بوئی لارا ماشاءاللہ سنگال جی خے ٹھیک ٹھاک صحت مخدے الحمدللہ شاہ صاحب تاسو سنگے صحت سنگے زندگی سنگے تیری کی پہلا نے سوال بدن ادا کوما سیدا دون غټ بدلون ساز به زندګی کې څنګه راغی الله اکبر دسی سوالونه کې د سړی نه بسم الله جی یار جی د الله په فضل او کرم سره راغی او دی خلکو ته دی ملګرو ته خو جما او تاسو تم جما غ مخکې نه ژوند ډیر خه معلومه چې د ګندګۍ د نافرمانی ډیر ډیر زیاته نافرمانی و د شیطان لاره و نو الله سبحانه وتعالى را باندې فضل کرم کو دا شکر الحمدللہ دا شکر ادا کوم چې خدای د سټیج د پاسه را نسانه دوتی کینه سیده دوزه سیده سیده تلم کنه او تاسو ته خو خپت دا زمونږ د ټولو اجي سیب د مشر د ناصر امیر سیب جی ډیر کولې او ډیر کولې انسان دی الله دې په ژوند کې برکت واچي الله دې سره د مونږ ټول قبول او منزور کی الله دې مونږ ټول ته هدایت کی د دین نو امين دا د غفلت ژوند نه یو اللہ رو باسلام یو دین اسر امیر صاحب رو باسلام یو تک امیر صاحب رو کو او ډیر خلوص او ډیر منی سره نو زب یو خبره کوم چې دا مخ کی ژوند نه تاسو کوم کوي چې هغه ما خو بیخي زړی کوستای څه زولې دي او بیخي کنه جی زما ما چې غوس اړو یاد نه کما چې فکر او سوچ مې خو لاړ نشي او اوس دومره خوشاله يم دومره په سکون کې او تاسو ته ویل نشم چې تاسو به خفای خو زه ډیر خوشاله يم یو خبر سازو کټکوما د ملګر د پد نشته زموږ سره سر ملاقات شوی چې پاکستان درغلی او مو یقینا د ناصر اسلام اجي سره سر مناسته او د ما مشرور سره مناسته موږ چې کله سره ملاقات شو غنا اساس او اخلاق نو هغه اخلاق نو زو دونه متاثر شو ما چې خدای پاک د انسان باره کی موږ خلک جج انسان ډیر زر جج کو چیر د انسان به دسی چاله دلی نه سازو اخلاق نو دونه متاثر شو ما شي الله د انسان له خلقت له ډیر خسته اخلاق ورکړي تاسو دغه شان دیناس وي جی او ډیر په خسته ډیر خسته تاسو خبرې کولې یقینو کې جون تاسو نه روته ناصر اسلام اجي سي ویجر د انسان په الله تعالی ډیر د خیر کار اخلي او ما مخکیم دا بار بار د ملګرو ته ویل چې ګوره د ګناګار نه بونګ نفرت نه کوو شاسه تاسو आवाज آواز کٹ شو جی اے زما خبر ہو رہی جی شاہ صاحب جی دا ټول ستاسو د مینی او د برکت او پاغه ټیم به تاسو خامخا ما د پر دعا غفتی چې الله دا نه فرمانه سړی دا ګناګار سړی دا خطاوار سړی دا بدکار سړی یا الله د ته هدایت وکړي نو تاسو دعاګانې چې الله ما ته هدایت وکړي او ستاسو په شان د خلک چې نه وي ستاسو په شان د خلوص والے خلک چې نه وي کنه وی کدا ہدایت د انسان پلاس کې ونه کیدی شي زمونږ د ډمانو نمبر نه راتلې ویلې به چې د ډمانو له خو بل کې ہدایت مور کوي دا خو بيخي سړ تکي د دې د وجه خو معاشره تباہ برباد ده دعاګانې دي الله الله اکبر تاسو مونږ په دې قابل نه یو مونږ د دې قابل نه یو چې د الله سبحانه وتعالى دومره پاک ذات لوی نوم د لوی هستې نوم
په دې خپل ګناګار جبه واخلو او د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم تمره پاک ذات چې کوم دی الله سبحانه تعالی تمره لوی عزت را کړی مونږ ته یو لوی توفه مونږ ته دارا کړی چې مونږ د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم په امت کې پیدا کړیو خو مونږ سره بیخي بیخی د دې شیز احساس نشته دی مونږ سره بیخی پزړه کې د الله یره نشته دی مونږ سره بیخی پزړه کې چې کوم دی د الله رضا نشته دی چې مونږ دومره بټکاو یو بس دا ستاسو د ملګرو دعاګانی دي دا ستاسو د ملګرو دعاګانی چې الله مونږ ته هدایت وکړي شاسبو زړه کې سکون شته او کنه دار ته وای سکون سونه دی ما خو درته ویل چې دا تاسو څومره یې کنه تاسو زړه بل خفای څه خبره به یو زما زړه خدای چې دی لکه باغ باغ ډیر خوشاله يم اے دا چا پزړه کې چې د دعوت الا الله مینه د چا په زړه کې چې د الله راځي د چا په زړه کې چې د الله یری او د چا په جون کې چې د حضور پاک صلی الله علیه و سلم مبارک تر کې کنه نو بيداني غسیدلار وي الله تعالی د جنت ته تللی نو زه دومره خوشاله يم اوس بيخي انتهائي خوشاله يم او دا مخکینه غفلت جون کې و بخنه غواړم بیا بخنه غواړم او یو عرض دا کوم چې بي زما غاني ما وره یار الله طول تبوایو جی طول تبوایو شاسه بل یو تبوس مزین لرازی کله چې تاسو دعوت ماشاءالله دعوت پلار باندې وته لای نو لازم خبره دا چې تاسو کوم فیلډ دی باغی کې تاسو ملګری دی نو تاسو بر لازم کسان بدن خپشه وي د تکلیفات هم په زندګۍ کې راغلی نو مې که باغی را تر لګرانا واچ چې هغه څنګه ډیل کړی دی باغ وخت کې دا تبوس مکه یار اخر دی شاسه بو مون وایو کنه چې مونږ اکثر په یو دسي غفلت په خوب ودی مونږ یاره کدي سیس نه مونږ ورونو دا مشکلات را جوړیږي نو تاسو سونه غټ غټ مشکلات راغلی هغه تاسو ډیل کړی څنګه دي زو هغه ته حیران یم کې لگا مونږ تم په هرا کړه نو کوم بیا جوړو کو خیر سره جړول بولی کې اخر کی جړای سره نه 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 لا ما جړوي جی لا ما جړوي مونږ دای چې لا مونږ ته نه راګی لا خیر الله سبحانه وتعالى ډیر لوی ذات ته ډیر بهترین ذات ته کنه جی او مسائل خو ډیر راغلي دي او کوشش مې جاری کړې چې الله دې زمونږ د نور فنکارانو ته هم هدایت وکړي او مشکلات خو ډیر راغلي دي شیطان براته ویل چې دا څه کې دا کوم طرف ته راغی اخري وستو هغه خلک دې پرې وستل دا ته کوم توبه اعوذ بالله وای کوم غفلت ژوند راغی خو زه تاسو ته خبرو کوم جی دا موبایل لګونی سي جی زه تاسو دې ټول ته خواس کو چې دعوت کار ته راشي یار قسم مې په ذات د خدای کنه د مرګ او ژوند پته نه لګي کنه جی د مرګ او ژوند پته نه لګي دومره کفنونه په دې بازار کې خرسي دومره کفنونه کنه جی کله به په مسجد کې اعلان وشي چې پلان دې پلان دې په حق رسیدل لري او بیا به زمونږ څه پته نه لګي په تک سلو رغو مو یو چې مونږ څه د خپل مخوګو ملګرو نه دا وایو چې مونږ ته دعا کوه دا ټول دنیا د دا ټول خلک چې کوم دي دا په دنیا کې دومره مشغول شوی دي څوک د چا د پاره دعا نه کوي څوک د چا د پاره دعا نه کوي خپل اخرت خپل اعمال په خپل حق کو زما بیا د خواسته بیا د خواسته چې پنځه وخت موس قائم کړي یقین وګي کنه د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم دسترغو یې خواله دې موس او دا موږ څه کو موږ دومره ګندا بدترین ځای چې کوم دی هغه د بازار او مسجد کې چې سړی وخت یې رہی نو فرشتي ورته د معافرت دعاګانې کوي چې یا الله دا بندو بخیا الله د ته هدایت کدا بندو بخیا الله د ته هدایت کدا بندو بخیا نو ته کوم زله ډیر زیات خفکی او بس ته پخپل خپل سړی ته ته خپته لګي ته ته پخپل پته لګي د لې مسلې مسلات ډیر خرازي او بل خبره چې الله تعالی دومره خپل اخلاق ته ته دومره خپل ملګری درکړي دي دومره یو لوی رتبه درکړي دا خلک ستا فین فالوور ډیر دي نزیمه کنه چې لګ د دعوت کار وسره چلیږي کنه لګ د دعوت کار وسره چلیږي نو دومره فائدہ بکیږي زمونږ د ملګرو په ژوند کې چې دا کم ملګری چې کم دی دا بار ملک تزیال ته مسافری کوي کنه کدی ته خدا مذہب پسنګ راځي چې کله زمونږ د زړه نه دی اے وای چې کله شاهزادګۍ سره تني کا وتړي چې شاهزادګۍ سره نکاو نو نوکرانه بتا پس په خپل راځي او چې ته یو نوکری سره نکاو کې نو شاهزادګۍ خو ته پس نه راځي چې تا تعلق الله سره جوړ شونه الله سبحانه وتعالى بر دا دنیا په قدمونو کې کیږي چې تا الله سره تعلق نه جوړای نو جی دی دنیا کې به موږ د غفلت ژوند تیرو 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 اخره کې به مرګ راشي بیا به څه کوو موږ به کمی سترګې حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم ته مخامخ کوو موږ به څنګه مخامخ کیو چې موږ انسان فی احسن تقویم الله سبحانه وتعالى ډیر خلک مصور دی انسان ډیر خلک خسته او مزیدار پیدا کړي دي د مور په خېټه کې یو ډای لګولې دا چې کوم جنیم دا هم لکم جوړیږي بیا د سترګو رنگ د ویختو رنگ د مخ رنگ دی بس ویخته به سری د سی بای د مونږه وای سوق چې په مخ چړه راکاږي او دا حسنت چې کوم دی دا کټکی دا د سیده چې د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم په سینه چړه راکاږي دا په زړه چړه راکاږي دا مونږه کوم متفاتی شو دا مونږ څنګه امت یو
مونږ وایو چې مونږ لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دا کلمه بای مونږ په نامه مسلمان پاتې شو یو مونږ په نامه مسلمان پاتې شو مونږ سره علم نشته مونږ سره غا تربیت نشته چې مونږ یو بل کافر مسلمان کو نو زمونږ خدا ځکه په خپل مسلمان ملک باندې په خپل مسلمان رونه باندې مهنت کو دا ولې کو چې مونږ په خپل ایمان کمزور دی زمونږ په خپل هغه کلمې مونږ دلاندې د کلمې دلاندې جون نه تیرو شاه صاحب یو خبر به تو کما رب یقین کوي زه خود سوشل لایف نه زړه زیات زو دې ملګر سره اټیچ يم کنه چې زو کمنټس ګورم دا میسجونه ماته راځي الله تعالی چې ساو ژوندۍ څنګه داسې یو ترنه ول ورکو کنه تاسو ته لازم دې خلکو دعاګانې کړي ساسو دې منوال به دعاګانې کړي په ژوندۍ کې به لازم دې یو کار کړي کنه چې الله تعالی په تاسو باندې دومره رحم وکړي یقین کوي چې ساسو پیله ویډیو رااله نصر اسلام چې تاسو روزې له تلی وای او زو سم میټینګ کیو ما ما درې میسج راغی درو تر به چیرې شاسې ویډیو دا او تاسو په الله یقینو کې زما ژر ډېر د وړو په شان دي په وړه خبره باندې خاندم په وړه خبره باندې جاړم او زه ګاډي ترالم زه دونه زیاده جذبات شم چې ما په چوغو چوغو جوړه ده او په چوغو چوغو مې جوړه ده یا الله دونه تار هم کو تاسو هغه جوړه د زړه نه وځي ایو یو سلګې او تاسو هغه چیغې نه وي د وړو په شان دي چې هغه د دنیا و جوړه ولا د پښتانه ټول جوړه ولا او دا اخر کې خلک جوړه یا تا اخر کې جوړول کې ته جوړول مکوای بدلون او د دې پښتنو په ژوند کې سونه بدلون راغلی دی زبر د مشرانو ته یقین کوي د تبلیغیان حضرات چې کوم دي کنه زه مجزور جوړ دوه خپې خپل کما دا خلک د خلکو کورون دزي دا نه چانه وړ غواړي نه د چانه پیسې غواړي او خلکو ته د الله تعالی در ده چې بي د الله سره روغ وکي د الله سره جوړ وکي نو دا ډېر جنتی خلک دي او ما ته هم دعا کوي ان شاء الله زما سره وعده چې در شمه په لنه سره زما سره لګوم د خیر سره او مال به ټیم راکوي چې دواړه به سره کې لاړ شي ان شاء الله زما دا وای په دې باندې یو نیکی میلاویږي نو ما اراده وکړه جی یو نیکی معلوم دي سلور میاشتو سلور میاشتو یاره چې پیسې هم ګټل غوړې لا دي مونږه معاف کړه پیسې په زمينه خدي یو اے سلور میاشتو اراده وکي وای وجود بور الله سبحانه وتعالى ورکي زما په یو سیر روزه زندگی بدل شوې ده په یو سیر روزه صرف می اراده کړې و الله زما زندگی بدل کړه اے بھائی مونږ د غفلت په ژوند کې پراته یو یقینو کې مونږ د غفلت په ژوند کې پراته یو اے مندن سبا مونږه کعبه شریف چیز مونږ صرف سلفیانو ته دا پر روان یو اے الله اکبر دا الله کوړه زو مونږه خسته سپرې بل لګاو او مونږه چې خپل بچی ته دانه دی ملي چې بچی لاړ شکنه ځان عالم جوړ کا مدرسې ته لاړ شه خسته کپڑے واچو دا الله پکور کی چې قدم کې دی بچی تیز قدم کې نه دی دا مونږه څنګه ژوند تیرو هاي هاي اے بھائی دستا سو دعاگانی دی دستا سو محنت تے دا سمرا چی کمنٹس کی دا سمرا چی خلق گوری دا مسافر رونا دی پسو چو پا فکر کیو پسو چو پا فکر کیو نا اللہ مونگ تہ ہدایتو کو او اے دی مسافر تا زمان یو خواست چی ماتا دعا کوئی چی اللہ دی مات استقامت نصیب کی وشا سے وہ دا ہر سڑی پا دعا کیے یقین کوئی دسی پختانه ملي دي چې په حرم کې د الله څوت کړي دي دعاګان ته کوي نفلې دل کړي دي دسی او دا مسافر خو جسر کوم مینه کوي او جزو چې خو زما خو ژوندګي دا زه خو هر ډېرې ته زم د پښتون خو له زم د پښتنو سره ناسه پاستا داسې ډېرې بنی چې تاسو بحث نه کیږي او داسې ډېرې نشي چې تاسو پتون نه کیږي طاهر صاحب ډېرې نه دا کوی چې شاه صاحب له خدای ډېرې ژوندګي ورکی او فخر باندې کوي دا ټول باندې فخر کو طاهر صاحب ډېرې خبرې نشم کوله یار زړه مې پړک شوی الله اکبر چې دا امت دسی ګور کنه زړه مې پړک شوی یار الله دې لرا چې کوم ورځ به چې دی غوند پښتنو چې دی غوند مسلمانانو په سره مامي تړلی او پلاس کې تسبیح او د الله ذکر کوي یار زه درته یو خبر وکم جی ما چې سو قتل کنه په دین کې جی بې دا دنیا ډیره اخبار روانه ده ډیره غلط روانه ده زما بیا هم خواسته ده الله لاري دراشي الله سره تعلق جوړ کړي الله دومره غفور رحیم ذات ته دومره لوی ذات ته کنه جی زما دا وخت کې اسې د کیمرې مخامخ نه بيږي جی الله اکبر جی ما تاسو پته ده کنه جی کله موږ نه ناراض شو پاغه بالا کوډ باندې چې کوم زلزلہ راغلی و او دا زلم نو موږ کې ایمان وړو نو زما بیا مخواسته بیا مخواسته الله دې تاسو خوشاله ساتي الله دې تاسو خاد او آباد ساتي الله دې تاسو ټول قبول او منظور کی په خپل لار کې د دعوت الله ډېر خپل لار ده د انسان دا روح نه ده دا ډاډه شي دا مضبوط شي دا جسم خو په خورو کې ګور دا جسم د خورې نه جوړ دی دا په خورو کې دل شي خورې ریب شي د روح غذا ده پا
په جبه باندې ذکر د روح غذا ده، په سترګو باندې قرآن قتل د روح غذا ده، په خوله باندې قرآن ویل د روح غذا ده، په زړه کې قرآن ویل اچول د روح غذا دا ده، الله ته سجده کول د روح غذا دا ده، په صدق سره توبه کول. الله سبحانه وتعالی فرمای اے بنده ته ګناه وکړه بیا توبه وکړه بیا ما معاف کړه، ته بیا ګناه وکړه بیا توبه وکړه بیا ما معاف کړه، ته بیا ګناه وکړه بیا توبه وکړه بیا ما معاف کړه، ته بیا ګناه وکړه بیا توبه وکړه بیا ما معاف کړه. ته په ګناه ګناه کول بس ستړی شي، په توبه توبه بس ستړی شي، خو زه به تا په معاف کولو نه ستړی کېږم. نو طاهر بھائی ډېر خبرې سره نشم کولی، ډېر ښکلی سړی، الله دې مطق سانتی درنه، د دې مسلمانانو دپاره د دې امت دپاره د محنت کار واخلي او الله دې تام قبول کړي. بھائی تبلیغ دے کو خدمت چې کې اگر زموږ تاسو کار گزاري وره دا پښتون نه لکه کوم هسپتال کې پروت تاسو د غیدا پر دومره منډ تړل دا دومره تاسو اخلاص کړي خلوص کړي دی اے بھائی دومره قوت ذریعہ چې تاسو درکړي دا کم نعمتونه چې تاسو درکړي دي بھائی ته ډیر خل انسان الله دې ټول عمر خاد او آباد او بریالې ساته، سر د ټول ملګرو سر د ټول پښتون سر مونږ ټول ته هدایت وکړي. او نور خبره سر نشم کولای طاهر صاحب وره دلته بیا په چړا ته وای اللہ کے رو برو جب دن پاؤ تو اس دن باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہو، اللہ کے حکم سے قصور پھوکے گا، اللہ کے حکم سے جس دم فرشتہ سور پھوکے گا، نکل کر قبر سے اس وقت ہر بندہ کڑا ہوگا، نکل کر قبر ہوگا، چل لیں گے روبرو اللہ کے سب نیک پج جس پل، چلیں گے روبرو اللہ کے سب نیک پج جس پل، کہیں گے حشر والے کون اب مشکل کشا ہوگا، کہیں گے حشر والے کون اب مشکل کشا ہوگا، ندرمی ہنزلا پاتی کی گنا غزت سمر بختور دے چی رسولی جنازہ کوی، درمی ہنزلا اولش پی دوا دوا، درمی ہنزلا خپل بی بی ورتا وینا کوی، پاتی شاہی سار شادی دنونا با سبا کوی، درمی ہنزلا دا رسول اللہ دیدن چیو نشی، درمی ہنزلا تسلا کبھی، گور عاشقان جہادنا پر اختیا کبھی، درمی ہنزلا وہ پدی عرضی جون مستقل زندگی اگٹا بندگی اگٹا پل رضا دی دا اللہ رضا دی بلنا دا سرو خور با شاہی و گٹا او چی دا چی ازنا زاروینو بیا قابی تا مزا دا انسان زوچ کی خوشال دانے کی و گٹا او کپ امت کی زان شمارے تاہیرانو بیا دا مدینی دا جانان کلکا غلامی و گٹا جزاکم اللہ خیر پلی اللہ دی سپارم پلی اللہ می سپارا جاتے ہو باخت پتا طول ملگری سلام کے زمان پا انداز کی شاہ سے دیر مندنا نخبل تاہر خان رولو شاہ سوار لور کی جات وعلیکم السلام، عرض دادی درخواست دادی چی زوم شاہ صاحب چی گفتے یادی اور سمیلار تراختے دی مو پہ خورت سکار بسرا گلیو الحمدللو دست سلطہ درخواست دی کم مکہ کی دی مدینہ کی دی دغلت مسافر دی سلطہ درخواست دی یہ دو پارا خصوصیت دورا کا دنا فلو کی خصوصیت اللہ رب العزت دو مشکلات حل کی دو پریشانے ختم کی اور پتہ دین وہ خدا استقامت ور کی دیر گران کر دے دیر گران کر دے دیر گران کر دے اور اللہ رب العزت دو تا آسان کی حالات رجب انسان
داس تبلیغ کاری سے سیرو کا دے سوجی سنے تو سیرے واچے بلکہ دا ہو دا حضور اسلام مبارک کر دی تے پر حالات دی انسان دا کور در پا دا باہر دے طرف تے پر تاس تخصصا نامہ پیر ز لے تے سرا آن لائن شما اچھے بو سدا خبر کٹ کو تو ماسرم پکور کیو تصویر نہیں تو او اس وزر کسان پر اعلان گوری دا کار شو شا سوار سے تبلیغ درات لو سرا دا دا دت تو ماوس نی مدل تراسو نو د دې لپاره تاسو ته وایم زما راتلل مندر اتلما خو چونکی حالات دي نو تاسو ټول پښتانه د هر چا لپاره ودرېږئ نو تاسو بس د دوسرم ودرېږئ او په هر حال کې به مدد کوئ نصرت پرې کوئ او تاسو پښتنو دا دم یو جهاد دی دم یو کیس کې تاسو به مدد کوئ دعا په شکل کې هغه د منځو په شکل کې او ما په هر شکل کې به کوئ تاسو مخیم کړی بیا به کوئ اللہ رستا سودا قربانی در ټول خلق دا قبول منظر کی او اللہ رب عزت زما ایش ته جسے بو فرمائش مې دی وړو غندګي ما چې تاسو شاه سوار او ناصر اسلام جی سے زنګ با غنداش کې سلام وکړي چون دا ویډیو خدمت خو جی او دې تاسو باندې پین کرا ناصر اسلام خو وای وای تاسو درې وړ سلام وکړي ناصر اسلام خو ناراضي کیمرې تا اب بهر مېرمنو سره راستي تا کړه درا مخه ته شه سیشو تا فرمائش دے طاہر خان فرمائش دے نو بیا خورا شے کنے جی جی سے وہ طاہر ویو میٹ لرا شے جی دیکھ رہا دے سلام کی سلام تو اگر دراغ خرازی نا خدای دل خیر ورکی خو تاسو راتل مقصد صرف داده چې تاسو اجتماعي تور معنی انفرادی تور معنی هر یو کس د دور پر خصوصي دعاګانی وکي الله رب عزت جنت ٹکٹ کنفرم کرے داسی چلے دا جنت دا ٹکٹ تا تو ہم لگم تراش انشاءاللہ سلور میں اشتی نیت تزان سر راوڑا دا اللہ پو پزل سر بزے انشاءاللہ اجی سے بو تیم ام دیر نخراب ہو ماما تا پتا نوزا کیمرین لگ سیٹ گوئی خوزنگ آخرانی فرمایش تیم گم دل دا ملگور خوال راغل یو میں دا سلام را تو کہ درے وانا یوزی پا فریم کرا شے چی تاس ہونگا وینو دا خیر سر اٹوٹ پکر بیو دا کر سلام دی خکا دی دا درے وانا خجی خواب سلام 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 اللہ نبی علیہ طریقہ باندې قبول و منظور کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ